ستړي مشي خي چاري تاسو خپل قربا بختيار خټک وای تاسو ته هر کله خبرونه د زمونږه سندر او خبره د وی او ای ډیوا عزتمندو یو ځل بیا په دې تاریخی امارت کې مونږ سره د پښتو د ژبې د ځوان کولیو تکړه هنرمند د مونږ د افغانستان د سیمې زمونږ رور عزت ګل مونږ سره ملمد په اول ځل باندې او زه به هم په داسې نیخ په نیغه ژوندۍ سازونو سره په اول ځل ور ستړي مشي السلام علیکم بختیار جان ورور خیر خیر دی خیر تاسو خی الله خوشاله کړي سندر او خبره خبرونه مونږ کتلی وړاندې بالکل بختیار صاحب تاسو دغه خبرونه خو مونږ ډیره زیات په شوق سره وګورو خاص کرده عزت ګل سره خو د ما د ډیر وخت نه تعلق دی کنه خو بنیادی تاسو هم د افغانستان کې زیږیدلی نه زما پیدایش په پیښور کې ښه خ پلار مراغله ودل تکي آباد وي دل تکي مشران زمون راغلي خ خ خ خ خ اوم دل تکي میشته اي او دي هنر دي کورنۍ سره تعلق دي او د ماماګان می چې هغه هنر سره رشتہ لري هنر هنرمندان او استادان بیا خو په ګټي کې درته ملاو دي کنه بالکل نو تاسو خپل دي طرف ته څنګه راته ګوشو په شوق باندې او کنه چا مجبور کی نه بس سٹارټ خو دسی او وړو کې مو عمر می کامو خو بس کله کله به د خپل مشرانو سره به کیناستم ګرځیدم به کنه ماماګانو سره نو بس بیا مې شوق پیدا شو نو بس هم دغه د ماماګانو د برکت بس راغلو نرته ښه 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 ما خپل خواهش دا ده چې مونږ سره شریک کو مینوالو سره نو هغې نه پسته به دا سلسله د پښتنو دا وړاندې به وزم څه د خیال نو په سر سترګو هنر باندې خو به زه به دا ووایم چې زه نه پوهېږم د ټولو د خپو خاورې یم خو بس د ملنګ جان استاد یو چار خوندوره چاربې ته به ووایم مینوالو ته خدای وکړي چې د دوی د خوښۍ وړ وګرځي حکیم دی په مونږ باندې خاص کر په تاسو باندې چې خامخا باید د خپرونه کې د موسیقۍ آغاز هم دی خدای بخلي ملنګ جان استاد دی کلام وشي ډیر زیات خوند به وکړي راځي عزتمندو وطن د سرو ګلونو باغ دې اے وطن د سرو ګلونو باغ دې د مسافرو پکې نشته نصیبونه د مسافرو پکې نشته نصیبونه وطن زما زد وطن یما وطن زما زد وطن یما ما ملنګ جان پکې خپو لیکلی دی نا ما ملنګ جان پکې خپو لیکلی دی زما ځواني ډول کوي دا پښتونواله سره زه په پښتو پښتونواله باندې سر ورکوم زما ځواني ډول کوي دا پښتونواله سره زه په پښتو پښتونواله باندې سر ورکوم زه په پښتو پښتونواله باندې سر ورکوم خټالم د کړي د غیرت پوبو به همت نه د لازم سما د شان سره د وطن مینا میرو دلې تا د مور پښو گو وسه خدمت لیم حاضر
لټینګي مان سارا انت خیرت تورا مين ولي د پخ پلوګو د سرباز ميدان لوړم تورا د زان سارا روح میں پتن کے آنسو دے استقلال سرا سمازوانی ڈول کمی تا پختن والا سرا پجوندان کی چا تکلا خپل سنگر ورکو زپا پختن پختن والا باند سر ورکو سما زواني دول كوي دا پختنوانا سرا سپا پختنو پختنوانا باند سر ورکو سپا پختنو پختنوانا باند سر ورکو خوخیم خو غلام بنشم زمار و اپا ابتدا کی دامن لین دی زد وطن دخمن تا اچلاس و سلام بنشم زمار نکنو هرگز چیت چا تا کتلین دی غختو زینے آرام بنشم سوچی د تنوینے ملانے سچی دلی نوی مقابلے تیم حاضر د سر او مالا سرا زما زوانی ڈول کوی د پختون والا سرا ولی دنیا تزم پٹنگا دا خبر ورکو زپ پختو پختنوالا باند سر ورکو زما زوانی ڈول کوی دا پختنوالا سرا زپ پختو پختنوالا باند سر ورکو زپ پختو پختنوالا باند سر ورکو صورت وی نیمی تویشی پا خدمت دا وطن دا با دنیا کی اول اردم او سعادت وی زمان قربان قربان می دازوانی شا زر کرت لوطن خدا وطن دا استقلالی تر قیامت وی زمان خدایا نصیب مکڑے فخکل شہادت وطن خپل مشرانو تا پگور کی مسرت وی زمان زمان لنگ جان با حل سیال شمد سیالانو سرا زمان زوانی ڈول کمی دا پختون والا سرا
مبارکی با خپل پردی تا پو بستر ورکم زپ پختو پختونوالا باندی سر ورکم سما زوانی ڈول کبی دا پختونوالا سرا زپ پختو پختونوالا باندی سر ورکم سما زوانی ڈول کبی دا پختونوالا سرا زپ پختو پختونوالا باندی سر ورکم وندو کو کنا جاوید استاد وا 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 تاسو ډیر زیات منند ویم د ټولو تاسو خوري خغغ لري ماشاءالله خوشاله اوس تاسو درون نظر دې اشتیا خبره تاسو نظر خپل دې زګور سپین سپیزل قسم د دروغ ټګی برګی بالکل ما نه لازم نو دې مطلب خدا دې تاسو خوري عزت کړی دې یارا بس بختیار جان ضروره نو خامہ خاص ریاست نه بغیر خونی کی نه نو لکه دا آغاز مو بیا سرنګ کو موسیقي ته سرنګ رالی دا خو داسې وچو چې څه وخته پورې خپلو مشرانو سره کار مې کولو که نه په پېښور کې په پېښور کې او نو بعد د هغې نه بیا ما وغوښتل چې زه لکه زه صحیح موسیقي زده کوم بنیادي چې کومه موسیقي ده که نه نو مې ویل چې زه استادانو سره کښېنم نو بیا په هغه وخت کې نو خدای دې وبخښي انورشاه استاد ژوندی و په طبله باندې ګورې نور نو هغوی به چې و خدای شته زما یو ماما و د هغه شاګرد و دا به زموږ دفتر ته به راتلو نو هغه سره به ما ریسل به کولو کم از کم دا د دویش کالو مخکې خبره ده نو په هغه وخت کې هغه بیا ماته چې دی تقریبا داسې لس ماترې نغمه ښودلې وه دا لس ماترې چې دی شوکت لالا دی جاوید لالا دی په دې خبره پوهېږي مینهوال به هم په دې خبره پوه شي دا چپتا جبدال دی ته وایي لس ماترې تالې نو دا سټارټ بیا ماته انورشاه وسته هغه زه اخیستې وم هغه نه بعد چې بیا ما کار کولو نو بیا هغوی مشرانو زما غوښتل چې تا به مونږ کښېنو استاذ نظیرګل سره نو بیا استاذ نظیرګل سره چې دی د دوی زما هغه شکرنامه چې ورته وي لاسنیوی مې بیا سره وشل او تاسو نیخ په نیغ هم د غاړې نه شروع کړي وو که نه ساز سره مو شروع کړي وو نه بس اول خو هارمونیم وه ما سټارټ کې تبله شروع کړې وه او نو د تبلې نه چې دی بیا مشرانو راته ویل چې نه بس ته هارمونیم نه بعد بس بیا سندرو ته ښه بیا سندرو ته شوي نو بیا مو بیا دا زیات وخت دی استاد نظیرګل سره او بس استاد زده کړه وکړه هغه ته مې شکره کړې خودله بس د هغه نه مې بیا لاسنیوی وکړو نو بس هغه ته د خدای ډېر ژوند زندګي ورکړي نو هغه راسره ډېر محنت وکړلو الله لګیا دی اوسه پورې او تر اوسه پورې تر محنت کوي مونږ سره نو بیا هغه وخت کې دور دی څه سي د کیسټ دور روانو که نه د میدانی مجلسونو دور روان دی په څه کې شروعات مو آغاز مو د څه نه وکړو آغا وخت چې و بختیار صاحب په تاسو ته خو پته ده په پی ټي وي به شوګانې کېدلې تر هم سټارټ پروګرامونه هم اغوستل او بیا چې و د کیسټ و دور و نو تقریبا بس د کیسټ هم بیا شروع شو هغه وخت سره کړي مو کیسټ څومره کیسټ به مو کړي کم از کم لس پنځلس شل البم زما هغه وخت او ډېر ښایسته دور و که نه سوچه موسیقي والا که څنګه چې دا اوس استادان مو سره نه نو ډېر خوند به یې کولو دا ټیک ده دا ګپ دغه رنګ وړاندې بوزو دویم را سره څه کلام شریک کوئ دویم به د سره د لغمان د سیمې یو خوندور سروکی دی نو ما ویلې چې دا څومره پښتانه دي زموږ که افغانان دي که د لر وبر څومره پښتانه دي دا د لغمان سروکی ورته وړاندې دوی به هم ترې خوند واخلي موږ به هم ترې یقینا ډېر خوند به ترې واخلو او ډېر ښه راځئ راځئ جی راځئ انار دان د جنین د دان نرم د دانې د وړي جلې خانو نو د نرم د دانې اے انار دان د جنین د دان نرم د دانې د وړي جلې خانو نو د نرم د دانې پرور دي ګارلی ونه ور پوس شما د نرم د دانې دوڑی چلے خالو نو دا نرم تدانی دوڑی چلے
دسنو انارو په باغ چکی دا نرمې د دانې د وړي جلې خالو ناو دا نرمې د دانې اے دسرو انارو په باغ چکی دا نرمې د دانې د وړي جلې خالو نا دا نرمې د دانې لیلا مې ناستا د خپل ځان سنگار وینا دا نرمې د دانې دوڑی جلے خالونا دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالونا دا نرمے دا دانے اسمانی تندر وی جانانا دا نرمے دا دانے دا وڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے اے اسمانی تندر وی جانانا دا نرمے دا دانے دا وڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے ہمارا پریوتی زری زری دکڑو ماو دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے وایم شکل ورت پریک دام دا نرمے دا دانے دا وڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے وایم شکل ورت پریک دام دا نرمے دا دانے دا وڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے چھ بے وفا یار دا غماز پچنگ کی وینا دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے اے انار دانا تا چینے نداو دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے پروردگار علی ونے ورپسی شما دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے دوڑی جلے خالو ناو دا نرمے دا دانے واہ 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 دا انار میدہ دانے او دا وڑی جنی خالونا خدا دا دے لغمان سندرہ او دا لغمان سرو کے دے دا با پخوا دا خودی دیو بخی گلکی استاز دے شول دا زمان نور مشاران و گلو استاز دے دوی با دا سندرے بگیر خواہ بس دا غوی دا برکت زمان وقت مرا رسیدی دی آہا آہا ومان از وارو جی دا کم زمان نوی کل دے آو کاغا دلر دی و کبر دی جو دا کم دا مشاران و زمان آغا یادگار دے آغا کار کردے دے چاہا دراتون کی نسل تمام ہو رہا سو دانا دیر خوند ہو کوئی یکینو کئی دیر زیاد پتر مینوال بام دیر زیاد خوند دغستی عزت گول دی دوران کی خو پا افغانستان کی ہم موسیقی تا دیر دوام ملاو شوی ہو کنا تاسو پا دی دوران کی بلکل اختیار سے با من تاسو طول با تلو با کنال تا با کنسلتون با مکاول پا کابل کی پا دغا پختن ملار لکنا پا ہیرات کی پا کندہار کی پا جلال آباد کی دیر خخ پروگرامونا با کی دل کنا دیر خان بام تیاغ بلکل بتلا مانا خپل مو دی هنر سو پوزیشن دی تاسو خپل گزران ٹیک روان دی شکر زما خو بس کسومرم دا اللہ تعالی رضا شکر ادا کما نزو امکاما بودی من خو اس دا سیدا چی دوارا کلامون چی تاسو شریک کنو اولسی غندی رنگو کنا نو باید چی من پکی یو دا سی سو مستند غندی غزل هم راشی چی اگه تاسو دا مستند اندازم دنیا تا اخیو نو آبا سرنگی نو پسرستر گوزبورتا دا
خدای بخلی محترم فخر پختو پختو او فخر پختو او و تشفی د پختو غزل ازوان زدی بابا کو او او نو د بابا یو خسته غزل ورته وړاندې کوم ها حمزه شنواری بابا او د سیومات ګډ د نیم کلاسیکل طرز ورته زغه کړی او بس دی استادانو سره په شریکا وړاندې ویل شوی نه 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 دا شاعری ویلې شوی دا خا خدا غ تر سې کم دی بدا د سینیم کلاسیکل طرز یا بازار ورته د سې ما جوړ کړي دی خا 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 چې په استادانو باندې دا خبره زما د سې په دونه لګي نه ډیر خا وړو کې کوشش مې کړې ډیر خا ډیر نو بدا به جاوید لاله دې سره شو کړه لاله دې سره بوي نو مينو البوم ته خوان والی بس مونږ هم ته خوان والی مونږ ټول به ډیر زیات خوان واخلو ډیر مننه کوم تاسو را لې خبرونه ته مونږ سره د دې نه پس بیا مونږ بیا ناراضو د دې کلام چوڑان دی کو دا غستا سو کې مراد ټول نړۍ مو ویني څه خبره څه پیغام شریکول غواړي نو دا اوسنی دنیای حالات ته چې ګورو کنه هر سړی ډیر زیات خفه دی پریشان دی پریشان دی او مشکلاتو کې راګیر دی کنه نو دغه مې خواهش مې دی التجا مې ټول نشي کوشش وکړي بل سره مینه محبت ډیر ښه او یو د چا یو څه مشکلات وي یو په یو سره ملګری وي یا زموږ خپلوان په داسې په خفګان کې وګورو نو چې یو خامخات یو پښتون وي ته وګورو چې مطلب زما روزانه تا ته څه مسله ده څه تکلیف دی درته چې هغه که زما څه یو مسله وي چې هغه ورته ویم که دغه څه مسله وي چې ماته چې دا خپل غر مرازي خپلو کې سره پالو نو دا دی چې هغه ژوند به مو ډیر ښه تیر شي ډیر کم یقینا داسې یقینا داسې ډیر خوند وکړو تاسو سره خبرې یقینا چې دا غزل به هم ډیر زیات خوند عزت مندو دغه لنډې تنګې خبرې خو یقینا چې په دې خبرونې په دې اختتام کې چې کوم غزل تاسو اورئ نو د دې په حق باندې به تاسو موږ ته خامخا وایي چې په تاسو باندې څنګه ولګېدو ډیر عزت مندو سي ډیر صحت مندو سي که ژوند او خیر بیا ملاقات کوو غزل نه خوند اخلو شاد یقین میرا نے رو دے جی یقین ہم تو حمزہ لگا گمان دے جی بیتا چھتا ٹٹنشی ننګاله زما ژوندون کا چې وتا چاته ډټ نشي ننګاله زما ژوندون کا زړه زما د مسلمان وی زړه سما د مسلمان وی تفکر مې د پښتون کړه چې وتا چا پټ ټټ نه
ننګاله زما ژوند کا کوم سبا چیر روان دے چیتن سرا گڈن شی کوم سبا چیر روان دے چیتن سرا گڑنا شی ہے زمانن واخلا پرون کا او دنن پزے پرون کا ہے چبیتا چھاتا ٹٹنا شی ننیا دے زمان جو دلکا خدایا زیاد کنی یو پلاسا دا پختو دی لیلا حسن خدایا زیاد کنی یو پلاسا دا پختو یا زمان مینا هم زیادتا یو پنا ستر مجنون کا ہے یا زمان مینا هم زیادتا یو پنا ستر چڑ سما تی مسلمان بی چڑ سما تی مسلمان بی تفکر میں دا پختن کا چیوی تا چاہتا ٹٹنا شی نگیانے زمان جو چھتا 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 چھتا